چې روان د بل په لار او په اختیار دی چې روان د بل په لار او په اختیار دی زمونږ ژوند خو ځکه یاره خوار وزار دی او که تپوس ته نه چا کو چې اوتر څنګ دی که تپوس ته نه چا کو چې اوتر څنګ دی ورته وایه چې د مرګ په انتظار دی کوم چې دردمن وي هغه زړونه به ترې ښه خبرېږي او بې درده زړونه د دردمندو په حال څه خبرېږي او عظمه دې خلکو د حق په اواز ځان عظمه دې خلکو د حق په اواز ځان کون کړی ستا په ناروغ به د هغې جهان مړه خبرېږي او دلته د لوبو سامانونه دوباره مه راوړه او د کونډو چم دی بیا به جاړي چې واړه خبرېږي ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه یاره ډېر ښه شعر دی مننه چې دلته د لوبو سامانونه دوباره مه راوړه او د کونډو چم دی بیا به جاړي چې واړه خبرېږي او ستا د سرخو شونډو نظار شم چې کنګال دې پکړه د خولې په لاړو دې د سواد د سینو بو خبرېږي او مقتده چې تا که په خپله ژبه لږ غونتې کابو راوسته زما د خولې نه به ورته هېڅوک نه خبرېږي ډېر ښه دی یار ډېر ښه دی په ګیراهي چې څوک بېوسه ارمانونه وژني تیاره کې ناست دي په نشو باندې خپل زړونه وژني او پرخا د هغه لیونۍ جذبه لا ورکه نه ده عشقان اوس هم په یو بل پسې ځانونه وژني او اوس هم جهان کې د یعقوب د نسل خلق شته دی دې دنیا د ډېرېدو دپاره رونه وژني ډېر ښه یار مننه چې اوس هم جهان کې د یعقوب د نسل خلق شته دی د دې دنیا د ډېرېدو دپاره رونه وژني څوک چې یې ټیټ ساتي هغو ته ګوره هېڅ نه وایي څوک چې یې پورته کړي نو وخت هغه سرونه وژني ډېر ښه یار مننه څوک چې یې ټیټ ساتي هغو ته ګوره هېڅ نه وایي څوک چې یې پورته کړي نو وخت هغه سرونه وژني ډېر ښه دی یار او غزل دی نه وی چې که د آزاد ژوندون غوښتو له ناکامي نه شوم که د آزاد ژوندون غوښتو له ناکامي نه شومه خو د وختونو ظلم زور ته سلامي نه شومه او چې هر صحت پکې باران د سرو ګولو وریږي ځکه په دې خاوره په تمه د سپرلي نه شومه ډېر ښه دی او دومره په خیال خیال مې قدم د خپل ژوندون اغوستی چې ګناهګار پکې د مرګ زه د نیږي نه شومه او دا څه چې وینې دا خو ټول زما په ستړي شوي دا څه چې وینې دا خو ټول زما په ستړي شوي دې کې د یخ هېڅ خو مې احسان من زه د تندي نه شوم او دا مې ایمان دی او تر جانه چې ژوندی یم تر څو دا مې ایمان دی او تر جانه چې ژوندی یم تر څو چې په هر حال کې زه دښمن د زور زیاتي نه شوم ډېر ښه دی غزل دی چې څنګه چې ورته ما داسې هغې کتل بد راته نوې زمانې کتل خو سوچ یې د سترګو پناه نه ومه هغسې مې لارې ته بېبې کتل او جام چې میخانه کې ساقي راکړلو ما ته مې حیران خپلې توبې کتل او نښه نیسي حسن هم څه زور لري ځکه خو یوسف ته زلیخې کتل ډېر ښه دی یار مننه چې نښه نیسي حسن هم څه زور لري ځکه خو یوسف ته زلیخې کتل او ځان راته د ځان په شان ښکاره شو ما ته چې زما شان عینې کتل او زه چې تیاتره راوتلمه زه چې تیاتره راوتلمه نو مړه مړه د سنګوهرې کوڅې کتل ډېر جوامه چې زه چې تیاتره راوتلمه نو مړه مړه د میاخانرې کوڅې کتل په راتلو مې د خپه زړګی خوشحال شي او ستا د تلو سره جانانه بد مې حال شي او د وصال وخت دې د سترګو رب کې تېر شي د بېلتون لمحه لمحه دې راته کال شي او ته چې راشي په مار څه خواږه لګي او ته چې لاړ شي نو د هر څه نه مې پال شي ډېر ښه یار دا بیا ووایه ډېر ښه دی مننه ته چې راشي په مار څه خواږه لګي او ته چې لاړ شي نو د هر څه نه مې پال شي غزل دی چې دغسې تور نو د وریځو اسمان بل شان دی زما په زړه ستا د یادونو باران بل شان دی نه مې دولت نه مې بنګلې نه مې موټرې غوښتې دننه پروت مې په سینه کې ارمان بل شان دی د وخت ستم ته تڼۍ ټولې په خپل لاس ایستې وې زما په غاړه کې شلېدلی ګرېوان بل شان دی نه په سترګو چا لمبې او نه لوګې لیدلو زه یې سېزلم خو اور د هجران بل شانتي و او په هر قدم کې یو تره د جنون نښې دغه سړی د ژوند په لاره روان بل شان ډېر ښه دی دا غزل ټول ښه دی